السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا په خپل پیج اړه زما کله کوټلی کلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې لایو رول دی خپل مرحوم شت خان پټی کوټلی کلان نو په دې موګه چې کوم د نو مسر ادم خان مده ادم خان ما ویلار دغه پټی تر وته دی او محموداله مر سره راوته نو ما دلته کې واک کوي ګرځي لګیاله ویلې چې ما پریشن کړو او ٹھیک ٹھاک کڑے ماں وہ خدے تعالیٰ میں خوشحال رہے جی تو سے موبائل دم خفگون کڑے رہے وہ دم ٹیلی فون خطا خات کی تو بدون مکڑی دی دو اگون دا تخال مکڑی دی دو اگون مکڑی علام خوشحال کا وہ جو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے مخیر سا خا السلام علیکم تو روح سیاد دیرگی و بعد ما گرزی و ما ولی دو ما ودر چھ خبر ور سر او کو لشتا است بم پک دوا سلامو کی و بس اللہ دی تو روح سیاد دیرگی ٹول جی سمرا بیماران دی اگا دی اگ ٹول دی مدر بڑے دی السلام علیکم ما کینا چو شر بعد در منڈا کی اس بو جو خدا سلام علیکم گرزا خوشحال بس دغه دی ماما ادم خان هم راوتی دی ګرځي او اپریشن یې کړی و دې ملي او بس اوس دغه دی خپل واک کوي ګرځي په پټي کې راؤنډ لګوي بس ټولو ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه او کلي کې بس موسم داسې دی چې کله وریش شي او کله میر شي او بهرحال کې خوشګوار موسم دی وعلیکم السلام کریم خان کا سنگی ٹھیک ہے امید لرم چې شب وي روغ جوړ وي بس ټولو ته دوا سلامونه ډېر ډېر بس دا شارټ غوندې کې کلیپ وي ما سره مو خبرې وکړې ادم خان نعیم دي تا حاجی صاحب لاج بر حسین از واچنگ ایم ایچ حسین از واچنگ شجاعت خٹک کامران خان کریم خان محمد اسیب اکبر خان جمال شاہ صفی اللہ خٹک پھولو تو ڈیڑھ ڈیڑھ دو سلام بس اس بہت اجازات ہو رہی ان شاء اللہ بہت بند نوی کلپ سر بیا زیری اور شیخ بابا کے آخری بریک والا دما بابا کی آگاہ کی وہ ایسا مٹھولی مصبر دو سلام دما خلو بل کلپ کلپ شاہ خیر سا اپس روش اللہ حافظ و اللہ پامان